اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. استعصر واستعصر ملګری کاشف علي د مدرس سنټر نه لایق ګرانو کتونکو الحمدلله دا ټول استعصر مینه دا استعصر محبت ده چې په خبر کې ثابت بای زما د پاره دومره ښه سوچ کو مدرس سنټر ما ته والا کو اور ما ته راغله لاهور کلندر ټرینر ذاکر بای چې د استعصر مختاج ده دغه چې کم ځوانان دي نشه کې ککړ دي الحمدلله دي ته بدن ټریلنګ ورکړي او دی بنن ذاکر بای ته خیر چې نشه سه انکار زندگی زندہ نشه سه انکار زندگی زندہ نشه سه انکار زندگی زندہ ګرانو ګتلګو اول به ذاکر بای د پاره یو غزل ډاله کوي بیا به ذاکر بای تاسو سره خبرې هم کوي او دی ځوانانو ته ټریلنګ هم ورکړي ذاکر بای د پاره څه وی غواړي غزل بوته و یو جیل یو غزل را د جیل یو غزل د جیل یو غزل وای خپل غزل مونږ دی مونږ سر صاحب هم پښې مونږ سر دی کنه دم پښې دی دم دا بس ما ته دی ټولو الکانو مثلا دی ډاله تیز بوي ښا پس پنجه بینې زل په دنګې دی دنوانا چې پس پنجه بینې زل په دنګې دی دنوانا د شیخ تلا سپری وت تسپید نوانا د شیخ تلا سپری وت تسپید نوانا سخر په غم لړل ما خامید نوانا سخر په غم لړل ما خامید نوانا د شیخ تلا سپری وت تسپید نوانا د شیخ تلا سپری وت تسپید نوانا بغیر لتا بس پختی چې سنگ دی وختو نا او سنگ دی وختو نا بغیر لتا بس پختی چې سپختی چې سنگ دی وختو نا او سنگ دی وختو نا پس پنجه بین چې زل په دنګې دی د نوانا پس پنجه بین چې زل په دنګې دی د نوانا د شیخ تلا سپری وت تسپید نوانا اش کم بل غزل دی یاد کړی دی هغه جیل والا کم سرجیت وای بل وخت می وانخل ما ذکر او ما ذکر واخل او راشا و بے وفا زما خبر واخل او راشا و بے وفا زما خبر واخلا وی بغیر لتا بس پختی چې سنگ دی وختو نا او سنگ دی وختو نا بل وخت می وانخل ما ذکر او ما ذکر او ما ذکر واخلا او راشا و بے وفا زما خبر واخلا جیل والے مورته ڈالے کې کم جیل والا جیل غدا سپر ڈنٹ سے غزل خان سپر ڈنٹ سے غزل ولې جی سپر ڈنٹ سے میډه رخولې غزل جوړ کړي رامونگا جیل کے بجز کول زان نہ بم جوڑا ولی شاعر شو وے دا جی کولے انا پ جیل دنے نے میو کال نے جیل بار جیل سپر ڈن سے پورے غزل لے ڈالے گا سر جی داغم کنا وے پ جیل کے د سرکار او ماولی دیو کار چی بیڑے پکی گگی گی د بیڑو پکی او شلنگ دے او دا کار د سپر ڈن دے پ جیل کے او لنگر دے جوڑ شو ڈیر پونر دے چی او روٹے بدر کی نہ بموڑو نہ بہو گے دا کار ٹول د سپر ڈن دے زار زار زارو نو په جیل کې د سرکارو ماولی دوی او کار چې بیړې پکی غږیږي د بیړو پکی او شلنګ دی او دا کار د سپر ډنډ دی نو په جیل کې یو سپتال دی جوړ شوی ډېر پونر دی چې یو ګولې بدر کې نه به سبا مړو نه به ژوندې او نه به مړې زارو زارو زار شمه نو په جیل کې د سرکارو ماولی شرپو اسپتال سره پروت او دغه پروټیک او دغه آیس او دغه نشه کې الګه سنگ یو شکر سرجی ته بس ڈالے کې کنه غزل ټپا شعر ڈالے ګ سرجی ته کلم بیا ٹریلنگ سٹارټ وو وای کز پخ پلا غل نه وای دی غل بزننی و وای کز پخ پلا غل نه وای دی غل بزننی و مو قسم زما عمل وای دی عمل بزننی و واه ډیر ښه نور سور ته ڈالے کې نو وینه مې یار شته نه به وشي وینه مې یار شته نه به وشي وي دا ځنه یاران دې خوشي ته شي وي ذاکر صاحب چې جت دی ورته وشي داسې تختې د لیندې نه لکه غشي چې وایي نخلص خا بدن دی یو بډه کې سل به ته شي چې یاري په شلټالو شي نو ته وایه چې دا یاري بس شي په دې لاړه په دې راله اوس په بیا راشي بوډۍ چې سترګې توروي ماله خنداره شي نشي نشي د خانانو ملنګانو سره کلي چېرته خان عزیز خان چېرته ملنګ عبدالرحمن
ګرانو کتونکو مونږ سره اوسه باقی دا سرجور ل کلاس ورکې ټریننګ وکړي الحمدلله چې مونږ دغه سربرا راځي دغه تکړه خلک راځي نو دی به هم خوشاله اور یو جهان مند سرجی کلاس تاسو واخلئ اول خو سرجی او سو خبرې تاسو زمونږ دی وی ور سره وکړي سر دې سره خو زه لګیو ما بیا به تاسو ویډیو زم شروع کړو خو خبره داسې ده چې دا چې ته کې دا کوم خلک دی کنه نو یقینو کې اړم جاړي خفه دي چې دې ته ګورو خو دومره خولي ځوانان پکې دي مشران دي پکې او چې د دې بیا د کردار ته ګورو چې دې د کم زینه کاشف بیرو شت کړی دي د نشونه د آیسونه د چرسونه وټ ایور چې سم دي کم عملم کولو بد عمل وغه نو اوس ماشاءالله زما دا امید دی د کاشف بین زما دا ریکوست به دې د حکم چې دې دې پراپر خیال ساتلی شي ان شاء الله ځکه چې دا د ملک دا د معاشري دا د خپل خاندان سرمایه ده دی به زی ان شاء الله چې دلته کې ټیک شي دی به د خپل فیملی د خپل بچو د خپل معاشري د خپل ملک د دې به خیال ساتي ان شاء الله ساتي به کنه د خیر ساتي ان شاء الله کور تاسو ته شما څنګه دینه مخکې خبرو کا چې ایکسرسایز د هر یو انسان لپاره ډیر زیات ضروری دی که تاسو ایکسرسایز کوئ کوم خلک چې ایکسرسایز کوي هغه اتوماتیکلی د نشو ته ماشونه بچوي خو چونکی تاسو د دینه مخکې نه چاته ګراوندونو ته تللی نه چاته تاسو ایکسرسایز کړی دی غلط محفل کې ناس وي غلط ملګرو سره ناس وي دا غي رزلټ داده نو مهرباني وکړئ دا به زما تاسو ټولو ته ریکوست وي ان شاء الله چې کله هم تاسو کم یو مرګرم ټکیږي کاشف بی بیا خپه خوشاله سره دې ځنه رخصت کړئ خو تاسو به دغه مهرباني وي چې د دینه بعد تاسو داسې غلط محفل کې کینې نه غلط اوجره کې کینې نه غلط مرګري سره کینې نه تاسو به د دینه بعد کار دا وي چې خپل فیملی سپورټ کړئ خپل مور او پلار سپورټ کړئ خپل بچو چې دجا بچي وي دا غي خدمت کوي تاسو اصل کار تاسو دادې خو ور سره ایکسرسایز به تاسو خامخا کوي ان شاء الله نن مور هغه دی نو د شاهین زخپلا مونږ راغلی یو د شاهین رن فور لایف جیم د طرف نه شاهین رن فور لایف منیجمنت ماستر زما مارګریټ ټرینر دی به تاسو ته اوس ایکسرسایز کوي چې کم ډیر زیات بیسیک ایکسرسایزز دي چې کوم یو کس ګراوند ته لاړ شي هغه بالکل سٹارټ کی چې کوم هغه ورزش کوي تاسو ته دی هغه ایکسرسایز کوي تاسو به دې فالو کوي چې دې فار ایگزامپل لاس بره کوي تاسو به لاس بره کوي چې دې لاندې موومېنټ کوي تاسو به لاندې کوي هر یو کس دا به تاسو لډېره فائدہ درکې او ان شاء الله زموږ د ټیم یو کس به په ویک کې خامہ خاطر سره راځي تاسو ته ایکسرسایز کوي پوره کوشش به موږ کوو ان شاء الله تاسو به دی فالو کوئ خامخا ٹھیک شو جی چې دی کم یو مومنٹم کوي تاسو به دی سټریکلی فالو کوئ رستونی کسان هم هغه کس هغه طرف فالو صحیح ده کسان لګ رستو شي لګ یو سټیپ رستو تاسو درې تاسو بخپل جوړ درې ګران غدن کوم رضان ډیر زیات دي تاسو مینه تاسو محبت ته الحمدلله ډیر کسان موږ له هم راضي راځو کی دي بالکل موست ویلکم دا د تاسو هسپتال دی او ان شاء الله تاسو سره به یو مو دا ضروري دي چې ایکسرسایز تاسو کوی ډیره فائدہ ورته ملوي ماشاءالله ټول خټ ځوانان ټایګران دي الحمدللہ پنځه وخت منځو داس فټنس استاد راضی الحمدللہ ٹریلنگ دلته کیږي چې دې صحت کې دې خوي نو موږ ته یو مور دعا کوي یو خور وراته دعا کوي یو ورور وراته دعا کوي ګرانو غدونکو دلته چې کم پېمنت موږ اخلو هغه په دې خلکو لګي دا دې خلکو حق ته چې موږ دې د پاره سپیشل کلاسونه واخلو مونږ ورته خایو او داس ورته خایو تربيت دې ته خور کو ځکه چې دا هغه خلک دي چې بالکل په دې خلکو څوک نظر نه شي په دې خلکو څوک خیال نه ساتي واحد مدد سینٹر دے الحمدللہ چې دی خلکو ته خپل بچی ویلې دي دی خلکو ته الحمدللہ خپل یو خلاص ویلې ګرانو غتون کو تاسو تم ډیر خلک راته کې چې کاشف به فری کسان تاسو واخلې کنه فری الحمدللہ
ما 10 کسان پری اف کوست غستری د الله رضا د پاره کسو غواړي چې را موږ لري پری کسان داخل کې خدري میاشت بعد به ان شاء الله نور کسان خپلم
فوجیان جوړی دی خلکو لا به ان شاء الله یو عزت ورکړي دی خلکو لا به یو مقام ورکړي ان شاء الله سر جی کیم فینش شو ماشاء الله زمونږ مرګره به راځي تاسو باندې به اکسرسایز کوي د خیر سره ګوره دلته تاسو علاج روان دی الله دې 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 له وځي کنه ان شاء الله ګوره اوس تاسو کې زه یو قسم نه پیژنم خو زه دې د وجه راغلی مشي زه مې تاسو ټیک شي او لاړ شي د خپل مور او پلار او درونو خدمت وکي بس ماشاءالله مهرباني وکوي ګوره د دینه باد وګوره بالکل بالکل انشاءالله انشاءالله تاسو شې والله شاباش کمون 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 راشد راشد مونگا سیو مونگا حیادار یو مونگا وفادار یو مونگا وفادار یو مونگا دا چا خیال ساتو مور او پلار مونگا دا چا خیال ساتو مور او پلار مونگا دا چا خیال ساتو مور او پلار مونگا بیا دا نشنکو دا خوار توب دے دا خوار توب دے دا زلیل توب دے دا زلیل توب دے دا رسوا توب دے دا رسوا توب دے ایک سڑی نہ کم کم رشتہ باتی چھوڑا رشتہ باتی مور او پلار باتی پور باتی پور باتی ایک سڑی سکی شک گئی شک گئی سکی شک گئی مونگا انشاءاللہ ثبوت خواہیو دا با مونگ انشاءاللہ دی دوائیو چمږه پختانه یو مونږ سيو مونږ سيو مونږ سيو مونږ مينناک یو مونږ حیادار یو مونږ وفادار یو زما به آغه مور بیا نه جانی زما به آغه مور بیا نه جانی زما به آغه خور بیا نه جانی زما به آغه خور بیا نه جانی زما به آغه پلار نه جانی زما به آغه پلار نه جانی آغه سپینګیره نه جانی آغه رور نه جانی زمونگا با نا آغا رور جاڑی نبا زمونگا آغا پلار جاڑی نبا زمونگا آغا مور جاڑی او نبا زمونگا آغا تور ساری نبا زمونگا بیا نجاڑی تور ساری اوش با مونگا سوایو سوایو نشه سنگا نشه سنگا نشه سنگا نشه سنگا نشه سنگا اوش در تزا واس کاؤ ما پسې به تاسو وایي چې دې ته هم پته ولګي چې واقعي مدد سنټر کې علاج هم کیږي او دې ته تربیت هم ورکړی کیږي نشه سینکار زندگی زنده نور هم تیز چې دې ته پته ولګي نشه سینکار زندگی زنده یو ځل بیا نشه سینکار زندگی زنده مدد سنټر زنده مدد سنټر زنده ذاکر خان زنده ذاکر خان زنده لاهور کلندر زنده لاهور کلندر زنده شاهین شاه زنده شاهین شاه زنده پاکستان زنده پاکستان زنده پاک آرمی زنده پاک آرمی زنده پیکے پولیس زنده سر جی بہت صحیح ما یو خبر وکوم یقینا که د دې ځوانانو او د دې مشرانو په دې مخ باندې مسکا راغله کنه نو دا تاسو ته کم خلک چې مې سکول شي دا دې ته وی انر سټیسفیکشن الحمدلله موږ دلته کې نن راغو بیا هم راځو بار بار برزو خو د دې خلکو په مخ باندې خلا خندا او دا خوشالي موږ دل غواړو بس کم خلک چې نشي کې یغي د زما دا ریکوست ته زما دا همبل ریکوست ته چې پلیز پلیز پلیز
دا دغه نشونه ځان بچو ساتي ځکه چې تاسو دغه نشي کوي نو هغه سره تاسو پوره فیملی افیکټ کیږي نو ریکوست ټولو ته چې کم محفل کې دا غلط کارونه کیږي نو په کار دي چې هغه اونکړي شي ډیره مننه کاشف علي تاسو ډیره مننه سر جی سره به وعده کوي ماشاءالله سر جی سره به وعده کوي ماشاءالله سر جی سره به وعده کوي وعده ماشاءالله چې نشي باندې انشاءالله پر خپل پټي به جوړيږي انشاءالله سر جی دا ځوان دم در سره هم وعده کوي چې زبر نشي نه کوم د نو مور لیدلې دا نه خور لیدلې دا نه رو لیدلې په یو سرک باندې پروتو دا سید بدرې کارونه ان شاء الله دې بز تاسو ته هم سرجی چې دې خپل روزګار کې خپل کار وکړي ان شاء الله دې بز تاسو یو ثبوت در کوم ان شاء الله دا ټول چې سمرم زبینم ټول سرجی ان شاء الله دا ټول خو تکړه دي دي کې هر یو کس کې ماشاء الله ټیلنٹ ور دي څوک به هر یو کس سره سره مطلب کس وی تاسو بس کوی چې د دې ځنه ټیک شي د خیر سره لاړ شي خپل کارونه شي ان شاء الله تاسو په جیب کې پیسې وي تاسو په کور کې عزت وي په مرګرو کې به دې عزت وي تبا خ کپڑے میں چھ خب خریم نو ددی کا شب مقصد دادے انشاءاللہ کتا سو خو خری خوا چوی لک خ کپڑے وا چوی خ پیزار وا چوی د خپل فیملی خدمت کوئی بس زمون سر دغه مقصد انشاءاللہ سر جی میرا روزین د تفخو خمان دی شعر غزل کئی سر جی استاد سو اجازت سر جی کراچی سی بول تل رجی لاور چمکاو استاد زمون پار تو شای شکر لبا گل رخسار سی مغبا جمله و معشوقو کې بی ولې جبې متجبا بی زیورا خیسته بی ترتیبا مرتبا د خایسو مخدینشتا تر مشرقا او تر مغربا د وصال مونده دی ګران دی مگر پزل شی دربا چې درب پزل دی او شی هغه خلاشی د غضب د دولت د خدای په داد دی مونده نشي لا نسبا اے رحمان اچ عاشق شی زنده جاړي لکو کبا زشاله تسوی وای په زړه دې سدي مې کده یو قبر نه بل قبر ته سړې تلې شو او شکان به په لخت کې خپنو او کچري ما شکی در څنګه خخې دې شو او کو به کپنه چا ځان سره سولې شو ما به می تصویر ځان سره د جانان وړو کو د خور لاندې دې نه کو دې ډېر مننه پړه خو یو بل طرف یا خیره که سم میسج ته پیغام ډیر خوینده مندې ډیر روريانه ګوري کاش په اوفیشل یوټیوب او فیسبوک دلار نه سره نو بس میسج خو دغه یو میسج دی چې نشي سنکار زنده ټول من میسج دی ټول لپاره ثانک یو سر علام خان خوشاله کامیاب ساته نن مې شم دې سر جی پاکستان او سر لای پاکستان د لپاره دعا وکي انشاء الله الله دې پاس الله دې ګټي نه کې انشاء الله ګرانو کتونکو زبا خیره که هم یو نارن آرکم بیا بس اجازت هم اخلم سر جی یو جهان مننا سر علام خان خوشاله کامیاب ساته ثانک یو سو مچ اخر کی یو نارو او بس جا سیدا اوس بغور شدا صبح خیره کی نارا سنگ وای نشه سنکار زندگی سے پیار نشه سنکار زندگی سے پیار نشه سنکار زندگی سے پیار ہم سب سے اندر ہم سب سے اندر دیر من نو پڑا کو یو بندرا خوشحال اوسې ګرانو غتونکو علام خان خوشاله کامیاب ساته چې هر چرته تل اوسې آباد اوسې کامیاب اوسې مال راغلی ذاکر بھائی چې لاہور کلندر ٹرینر دی الله دې نور هم کامیاب کړي چې داسې بچو باندې خیال ساتي داسې بچو له راضي او داسې بچو له عزت لګي ګرانو غتونکو دا ټول استاسو مینه او استاسو محبت دې که څوک مدد سنټر ته راتل غواړي مدد سنټر کې علاج کول غواړي نو په دغه نمبر رابطه ساتي او بالکل زه درته هم 24 غنټه بدلتي یم او استاسو د پاره تاسو هم راشه مدد سنټر ته موست ویلکم یو جهان مننه وسیم جان هم وسیم جان ته هم دعا کوي چې ما سره کیمرامن دی او هر ځکه ما سره کیمرا ګرځي یو جهان مننه الله مخه خوشاله کامیاب ساتي نشه سنګر زندگی سے پیار نشه سنګر